علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لکه څنګه چې تاسو ته ما ویلي وو که نه، زه به 3 ویډیوګانو کې ټول پیریاډک ټیبل چپټر ریویژن کوم. ختمېدل خو ګران وي، خو ریویژن به کوم. نو هغې کې دا درېیمه ویډیو ده. دا ډېره امپورټنټ ویډیو ده. هر چا له پکار دی چې دې نه خبرې. پیریاډک ټیبل کې چې اولنۍ خبرې تاسو ته دا علم وي که نه، چې په ټول پیریاډک ټیبل کې 118 ایلیمنټ دي. څومره ایلیمنټ دي؟ 118 ایلیمنټ دي. کله کله ام سی کیوز راځي 9th لیول باندې. اوس نوی ریسرچ وایي زیات دی، خو اوس فلحال ته 9th پیپر ته تیاری کوي. په دې 118 ایلیمنټو کې ایلیمنټ درې قسمه دي. درې قسمه کلاسیفیکیشن په مختلف بیس باندې شوی. یو مونږ وایو چې یو نیچرل ایلیمنټ او بل ارټیفیشل ایلیمنټ دي. نو نیچرل ایلیمنټ تعداد دی 92 او ارټیفیشل چې کوم مین میډ دي که نه، لیبارټرینو کې ساینسدانانو جوړ کړي، هغه دي څومره؟ هغه دي 26. ها، اوس په دې ایلیمنټو کې آن د بیسز اف پراپرټیز مونږ وایو دا کوېسچن ډېر امپورټنټ دی. یو دی میټل، بل دی نان میټل او بل دی میټلایډز. ٹھیک ده؟ میټلز، میټلایډز او نان میټل. اسانو الفاظو کې ویم که نه، دا چې کوم ما په ریډ کلر باندې لیکلي دا د ایس بلاک ایلیمنټ دي د هایډروجن نه علاوه. دا دواړه ګروپونه میټل دي. ډي بلاک ایلیمنټ ټوټل میټل دي. اف بلاک ایلیمنټ 28 دي. دلته 40 دا دي، 28 دا دي. دا ټوټل ما سره څه دي؟ میټلز دي. ٹھیک ده؟ اوس دلته هم دی په پی بلاک کې هم څه ناڅه میټل شته. واحد پی بلاک داسې بلاک دی که نه چې په دې کې میټل هم شته، نان میټل هم شته، میټلایډ هم شته. که ام سی کیوز راشي چې ویچ بلاک اف د پیریاډک ټیبل کنټین آل میټل آل ټایپ اف ایلیمنټ میټل نان میټل، نو هغه پی بلاک دی. دا ریډ کلر چې ما لیکلي دا موږ سره دی ایلومینیم ګیلیم دی، دا موږ سره میټل دی. او دا چې کوم بارډر لاین ما لیکلی دا میټلایډز دی. او دا نور بلیک کلر کې چې ما لیکلي دا څه شی دي؟ دا نان میټل دی. نو د دې خبرې علم هم چې تا ته وي. اوس سر میټل څه ته وایي؟ زه میټل هغه ایلیمنټ دی که نه چې کوم الکتران په اسانه باندې لوز کولی شي او په ځان باندې پازیټیو چارج راوستلی شي، هغې ته موږ میټل وایو. نان میټل هغه ایلیمنټ دی کوم چې الکتران په اسانه اخیستلی شي، په ځان باندې نیګیټیو چارج راولي، دغې ته موږ نان میټل وایو. جنرل خبره دا ده که نه. میټل آر الکترو پازیټیو. لکه لیټ سپوز تاسو که ګورئ که نه، زه یم دا یو این ای دی، این ای صحیح ده، دا د میټل دی او بل موږ سره سی ال دی. نو چې کله ریاکشن کېږي که نه، دا این ای به دا میټل به د نان میټل له الکتران ورکړي. ٹھیک ده؟ نو په دې این ای باندې به پازیټیو چارج راشي او په دې نان میټل باندې به نیګیټیو چارج راشي. پازیټیو نیګیټیو، او دا پازیټیو نیګیټیو یو بل اټریکټ کوي او د اټریکټیو فورس ته موږ کیمیکل بانډ وایي. د اټریکټیو فورس بټوین ټو ایټم از کالډ وټ؟ کیمیکل بانډ. خو چې کله د پازیټیو چارج ته موږ کیټاین وایو او نیګیټیو چارج ته ایناین، د پازیټیو کیټاین او نیګیټیو ایناین ترمنځ چې کوم اټریکټیو فورس دی دیټ از کالډ آیانیک بانډ. نو میټل او د نان میټل چې کوم بانډ دی هغې ته به موږ بیا څه وایو؟ آیانیک بانډ به وایو. ها، دا خبره هم زده شوه. واټ آر میټلایډ؟ میټلایډ هغه ایلیمنټ دی که نه چې کوم انټرمیډیټ پراپرټي شو کوي. مطلب د میټل پراپرټي هم پکې شته، نان میټل هم پکې شته. بله خبره یاد ساته، دا میټل ما سره دی کنډکټر. څه شی دی؟ ګډ کنډکټر. کنډکټر یعنی کرنٹ پکې زر پاس کیږي. او دا نان میټل دی انسولیټر. څه شی دی؟ انسولیټر یا بیټ کنډکټر هم ته ویلی شي. او دا میټلایډ چې کوم دی دا سیمی کنډکټر دی. څه شی دی؟ سیمی کنډکټر. دې پر خبره زده شوله. اوس د میټل نه بیا کوېسچن دی. میټل کلاسیفیکیشن چې وکړي که نه، یو موږ سره دی الکلی میټل او بل دی الکلاین ارث میټل. پیپر کې کوېسچن پاسبل دی چې الکلی او الکلاین ارث میټل کې څه فرق دی. نو پهله ګروپ ایلیمنټ د پیریاډک ټیبل هایډروجن نه علاوه دا چې کوم لیتیم، سوډیم، پوټاشیم، روبیډیم، سیزیم، فرانشیم، های، لیلا، نیکی، رب سے فریاد. ٹھیک شوله؟ دا چې کوم دی دا موږ سره میټل دی، هایډروجن پکې نه دی. او دا دویم ګروپ چې کوم دی ته الکلاین ارث میټل وایي. بیریلیم، میګنیشیم، کیلشیم، سټرانشیم، بیریم، ریډیم. دې دپاره ټریک څنګه شو؟ بھائی میرے کمرے سے باہر رہو. ٹھیک ده؟ دا ټریک شو. دا الکلاین ارث میټل دی. زده شوله دې خبره؟ اوس چې تا ته بلې خبرې علم هم دی که نه، وټې الکلاین ارث میټل او الکلی میټل کله کله راځي چې دې دواړو کې چا آیونایزیشن انرژي سیوا ده. نو د الکلاین ارث میټل لکه ته به دوه کمپیر کې د لیتیم چې کوم دی که نه، د ده سایز غټ دی. په پیریډ کې چې موږ زو سایز ورکوټی کېږي، نیوکلیر چارج سیوا کېږي، نو د سایز غټ دی، د سایز ورکوټی. صحیح شوله؟ جنرل خبره دا کولی چې دوی سایزونه واړه دي او د سایزونه غټ دي. نو د دوی نه الکتران په اسانه باندې ریموف کېږي او د دوی نه الکتران په ګرانه باندې ریموف کېږي.
نو د الکلی میټل آینایزیشن انرژي کمه ده او د الکلاین ارث میټل آینایزیشن انرژي سیوا ده. ولې سیوا ده؟ بیکاز د سایز ورکوټه نیوکلیر چارج سیوا ده، الکترون د پاسانه نه ریموف کیږي. دا خبره هم زده شوه. بل که تاسو وګورئ کنه د میټل بل کلاسیفیکیشن، یو موږ سره ریاکټیو میټل دی او بل موږ سره نوبل میټل. پیپر کې کوېسچن راځي چې واټ از نوبل میټل. نو ریاکټیو میټل هغه چې کوم فری نشي پاتې کېدی ریاکشن کې کنه. سم میټل داسې دي چې هغه ریاکشن نه کوي، بالکل فری پاتې کېدی چې پرې دغه اکسیډیشن نه کوي. داسې میټل چې د چا اکسیډیشن نه کوي یعنی ریاکشن نه کوي، اکسیجن سره واټر سره چا سره هم ریاکشن نه کوي، په لاسانه هغې ته موږ څه وایو؟ نوبل میټل. هغه نوبل میټل کې چې تا ته لږ ډېر علم یاد دي، دا پلیټینم دی، دا چې کوم دی ایو ګولډ دی، سلور دی، صحیح شوله؟ دا موږ سره څه شی دي؟ نوبل میټل دی. دې نه علاوه دا نور هم شته خو بس فلحال ته دا درې یاد ساته، سلور، ګولډ، پلیټینم. دا موږ سره نوبل میټل دی، ریاکشن نه کوي. صحیح شوله؟ د دې یوزز ډېر زیات دي. یوزز یې ولې زیات دي؟ ځکه چې دا ریاکشن نه کوي، مطلب خرابېږي نه. یو خبره خو دا، او دا ډېر ګران هم دي، قیمتي هم دي. په څه کې استعمالیږي؟ په جیولریز کې استعمالیږي، دوالۍ، میخکي وغیره میلونه داتې خلک جوړوي. صحیح شوله؟ دې نه علاوه ګاډي چې کوم ښه ګاډي دي په دې سلینسرو کې لګېدلي، کیټالیټک کنورټر ورته وایي. بیا ګاډي چې کوم دی پلوشن نه پیدا کوي، هغې کې هم استعمالیږي. دې نه علاوه چې کوم ګران کمپیوټر دي، لیپټاپ دي، په هغې کې هم استعمالیږي. چې دا خبرې علم تا سره یې ښه، دا درې د فلحال یاد ساته، دا درې. ټیک شوه؟ ها، نوبل میټل هم وشو. پیپر دپاره خو دا ټاپک ډېر امپورټنټ، نوبل میټل چې دا ځان سره یاد درته چې څه کې استعمالیږي یا ډیفینیشن سره. بل دی سافټ او هارډ میټل. هغه میټل چې کوم په اسانه سره سکریچ کیږي، په چاقو سره سکریچ کیږي، مطلب چې چاقو راوالي داسې سکریچ کیږي یا کټ کیږي چاقو سره. نو زم چې دوز میټل ویچ کین سکریچ ایزیلی، په نوک پې هم داسې راکاږي نو سکریچ کیږي، هغه میټل ته وایي سافټ میټل. او کوم میټل چې نک سکریچ کیږي په اسانه سره، هغې ته موږ څه وایي؟ هارډ میټل. Those metal which can scratch easily are called what? Soft metal. And those metal which cannot scratch easily are called what? Hard metal. لکه آیرن دی موږ سره کنه دلته دا ټرانزیشن میټل کې آیرن چرته وګوره، دا دی آیرن. دا تاسو چې وسپنه ورته تاسو ووایئ بس په اسان الفاظو کې، صحیح ده؟ ګاډرې ماډرې ته چې جوړېږي، دا خو الهي ده، خو دا فلحال ته یاد ساته. آیرن دی دا موږ سره هارډ میټل دی، دا په چاقو باندې چې کوم دی نه کټ کېږي. او دا لیتیم، سوډیم، پوټاشیم، دا چې کوم دي کنه، دا اس بلاک 11 چې کوم میټل دی، الکلی او الکلاین ارث، دا سافټ میټل دی، په چاقو باندې کټ کېږي. خبره کلیر ده؟ کله کله ډفرنسز راشي، واټ از د ډفرنس بټوین سوډیم اینډ آیرن. دا سافټ میټل دی، دا هارډ میټل دی. د هارډ میټل ډینسټي هم سیوا ده، آینایزیشن انرژي هم سیوا ده. صحیح شوله؟ کین ناٹ کټ ود نایف، او دا نور خبر دی پسې الټا کا، آینایزیشن انرژي هم کمه، ډینسټي هم کمه ده، کین بی کټ ود نایف. او دا موست ریاکټیو، دا لږ کم ریاکټیویټي دا بس. بل خبره دی چې کوم میکانیکل سټرینث دی، مطلب لوډ کم ډیر برداشت کولی شي. دا چې کوم هارډ میټل دی دا ډیر لوډ برداشت کولی، ځکه موږ په بلډینګونو کې استعمالو. او دا چې کوم دی میکانیکل سټرینث د دې کم دی، ټینسایل سټرینث د دې کم دی. صحیح شوله؟ بوج برداشت کولو سټرینث یې نشته، نو ځکه په بلډینګونو کې نه استعمالي. پیپر کې کوېسچن راشي چې وای سوډیم از ناٹ یوزډ ان د بلډینګ، ځکه چې دا سافټ میټل دی، لوډ نشي برداشت کولی. دا خبره هم زده شو. دا ګوره زه ریویژن کوم ښه، چې دا خبره. بله خبره د قیمتي خبره ایم سی کیوز دپاره یاد ساته. ټول پیریاډیک ټیبل کې د ټول نه چې کوم دغه دی، دا سایز یې غټ دی، سایز لحاظ سره ټول نه غټ ایلیمنټ هغه فرانشیم دی. څوک دی؟ فرانشیم. لارجسټ سایز دی. څه شی زه دلته لږ لیکم، خیر چې تا ته لږ لږ پته وي چې او لږ لیکل خو شته. لارجسټ ایټم د سایز لحاظ سره، او د ټول نه سمالسټ چې کوم د سایز لحاظ سره دی، هغه به ته ګورې هایډروجن نه یادې، هغه څوک دی؟ هغه هیلیم دی. سمالسټ ایلیمنټ چې کوم دی کنه د سایز لحاظ سره. اوس بله خبره لایټیسټ چې کوم دی، لایټیسټ د ټول نه چې کوم لایټر ایلیمنټ دی هایډروجن دی. ALIGHTER لایټر، سپک چې کوم دی ټول نه وزن د چا کم دی، د دی. هیلیم به بې نه وی. صحیح شوله؟ ها، اوس تاسو نه یو ام سی کیو دا شو نه، ستاسو د ټول نه دروند ایلیمنټ کوم یو دی؟ هیویسټ ایلیمنټ ان د هول پیریاډیک ټیبل. ټیک شوله؟ ولیکه کمنټ کې، بیا ما ووایي کمنټ ما ته پته ولګي اوس ته کار کې. دا خبره هم زده شوله. د ایس او پی بلاک ایلیمنټ ته په شریکه باندې ریپرزنټیټیو ایلیمنټ وایي، ډي بلاک او اف بلاک ته په شریکه باندې ټرانزیشن ایلیمنټ وایي. دا اف بلاک چې کوم ایکچولی دی دې ته مونږ انر ټرانزیشن او ډي بلاک ته اوټر ټرانزیشن وایي. دا خبره چې تا ته علم او دا ټول میټل دی. اوس یو خبره بله کوم، پیریاډیک ټیبل کې چې کوم دی 7 پیریډ دی، یو پیریډ، 2 پیریډ، 3 پیریډ، 7 پیریډ دی. دا اف بلاک ایلیمنټ 6 او 7 سره تعلق ساتي، چې دا خبره تا ته علم وي.
اوس تا نه به ام سی کیو داسې راځي کنه چې په کم ګروپ کې پهله ګروپ ته الکلی، دویم د الکلاین ارث میټل، دا اووم ګروپ چې دی ته هیلوجن وي، اتم ته نوبل ګیسز، زیرو ګروپ الیمنٹ یا انرټ ګیسز ورته وي. انرټ ګیسز ورته ځکه وایي چې دا چا سره ریاکشن نه کوي. زیرو ګروپ ورته ځکه وایي چې دوی اکسیډیشن سټیټ زیرو وي کنه، مطلب چارج مارچ پې نه راځي، اکسیډیشن سټیټ خو پازیټیو یا نیګیټیو چارج. ام سی کیوز دپاره به ته یاد ساتي په ټول پیریډ ټیبل کې دوه ایلیمنټ چې هغه په لیکوډ سټیټ کې دي، په روم ټمپریچر کې کم ایلیمنټ دا به یاد ساتي. یاد ساته ځان سره. یو د ایچ جی دا هم په لیکوډ سټیټ کې ترمامیټر کې استعمالېږي، او بل یې برومین. نو که ام سی کیوز کې راشي چې وچ میټل، دا ایچ جی میټل دی، دا نان میټل، یو میټل یو نان میټل دا په لیکوډ فارم کې دي ښه. نو بل ګیسز دا موږ سره ګیسز فارم کې دي، دې خبر علم هم ځان سره یاد ساته، دا نان میټل دی دا میټل. ټیک شو ها. اوس دا نوبل ګیسز دي او دا نوبل میټل دي. دا نوبل ګیسز دي نان میټل او دا دی میټل چې دې خبر علم تا ته ښه. هلته راشي چې وچ اف د فالوینګ از نوبل میټل، دي کې یو هم نوبل میټل نشته، دا ټول نان میټل دي، دی نوبل میټل او دا نوبل ګیسز دي. ټیک شوله؟ دا خبره هم زده شول. بله پکې کومه خبره، د ټول نه هایست آیونایزیشن انرژي چا د ام سی کیو دپاره دا یاد سات، ټول نه هایست آیونایزیشن انرژي د هیلیم ده، ټول نه کمه آیونایزیشن انرژي هغه د فرانشیم ده. خو فرانشیم موږ زیر ځکه نه یادو، سیزیم یادو. دا فرانشیم ریډیو اکټیو دی. څه شی دی؟ ریډیو اکټیو. سیکنډ ریاریسټ ارث میټل هم دی، مطلب نه ملاوي کنه. ټول نه کم چې کوم دی هغه اسټاټین دی. کتاب لیکي وایي چې په ټول ارث کرسټ کې 28 ګرام اسټاټین دی. ټول نه چې کوم بیا سیکنډ نمبر پسې څوک دی؟ فرانشیم. سیکنډ ریاریسټ میټل ځان سره یاد ساته. او دا چې کوم دی ایکسپینسیو دی، موسٹ ایکسپینسیو ایلیمنٹ ان د پیریډ ټیبل، او ریډیو اکټیو دی او نیچرلی نه ایگزیسټ کیږي، دا ارټیفیشل دی. موږ سیزیم له ټول نه کمه الکترونیک آیونایزیشن انرژي چا ده؟ د سیزیم. دا خبره هم زده. الکترونیګیټیویټي ټول نه سیوا د چا ده؟ ټول نه سیوا الکترونیګیټیویټي هغه د فلورین ده. دا خبره ځان سره یاد ساته. چا؟ فلورین 4 ده. او ټول نه کمه الکترونیګیټیویټي سیزیم او فرانشیم کې دي. کار یو تا یاد کو، سی فرانشیم راغلی به هټیک شو بیا غنی سیزیم. ها دا خبره هم ده شو. اوس الکترون افینیټي دا کوېسچن ډیر بار ریپیټ کی. ټول نه سیوا الکترون افینیټي د چا ده؟ د کلورین. د چا ده؟ د کلورین. صحیح. الکترونیګیټیویټي د سیوا ده فلورین، او الکترون افینیټي چا سیوا ده؟ د کلورین سیوا ده. خبره کلیر ده؟ کوېسچن راشي چې وای کلورین هیز هایست الکترون افینیټي دین فلورین. ته به ورته وایې چې د فلورین سایز ورکوټی دی که نه. نو ورکوټی چې بل الکترون راځي دا الریډي چې کوم الکترون موجود دي د دې ریپلجن د وجې نه په اسانه باندې هغه الکترون نشي ګین کولی. ټیک شوله؟ کلورین سایز لږ غټ دی نو په اسانه باندې الکترون دکې اډ کېدلی شي. دا خبره هم زده شوه. اوس لږ دې ټرینډ ته راشه. ټرینډ ما ته لږ ګورئ ښه پلیز. زه دا لږ د 9 دپاره ریویژن دی که نه، چې دا موږ سره ګروپ دی. ګروپ فرام ټاپ ټو باټم دیس از ګروپ ورټیکل کالم، او دا چې کوم دی پیریډ دی. صحیح شوله؟ اوس تا ته چې د خبرې علم وي دا ګروپ نمبر نه دی، ګروپ نمبر دا موږ سره ریپرزینټ کوي څه شی؟ دا ویلنس الکترون شو کوي. په دې کې یو ویلنس الکترون دی، د کې دوه ویلنس الکترون دی، کې درې، د کې څلور، د کې پنځه، داسې څیزه سر دی. هیلوجن کې څه حساب دی؟ دې کې هم دا حساب د هایډرو هیلیم نه علاوه. هیلیم ایکچولی دا اس بلاک سره په کار وکنه، ځکه چې د الکترون اخیری اس کې دی او دوه الکترون پکې دي. نور ټول ګروپ کې اته الکترون دي. ټیک شول؟ ایکسپټ هیلیم د کې دوه الکترون، نور ټول کې اته الکترون د کې اوه الکترون دي. دا خبره هم ده. یا ام سی کیوز بل یاد ساته، په ټول پیریډ ټیبل کې یو ګروپ داسې دی چې په هغه کې درې وړه سټیټ شته، هغه هیلوجن دی. فلورین په ګیسز کې دی، برومین لیکوډ کې، دا نور چې کوم دی سالډ کې دي. ټیک شول؟ پیریډ کم پیریډ داسې دی ګورئ ښه. دا څلورم پیریډ ته تاسو وګورئ، څلورم پیریډ کې برومین شته. نو دا دې خوا چې کوم دی سالډ دی، دا چې کوم دی لیکوډ، دا بل ګیس دی، درې وړه پکې شته. بل تاسو دا مرکري چېرته دی؟ دا شپږم پیریډ دې کې دا سالډ دی، دا مرکري لیکوډ دی، او دا چې کوم ریډان ګیسز کنسیډر کیږي. صحیح شو؟ ها دا خبره چې تاسو ته علم وي. اوس خبره دا ده چې دا درې سیزونه داسې دي که نه، هغه پیریډیسټي اف پراپرټیز موږ دې نه په دویم لیکچر کې مخکې ویلي، په یوټیوب شته کیمسټري ویت سر رضا محمد سرچ کړه. دا درې سیزونه کوم سیزونه؟ یو چې کوم دی آیونایزیشن انرژي. صحیح شو؟ درې نه ډېر. نیوکلیر چارج، او بل منګه وایي آیونایزیشن انرژي. خو شوله؟ الکترونیګیټیویټي او بل الکترون افینیټي. دا درې وړه سیزونه په پیریډ کې انکریز کیږي. صحیح شوله؟ او دا کوم سیزونه نو په ګروپ کې به دا دی الټه یې ډیکریز کیږي. انکریز ان پیریډ، انکریز زه ډایرکټ داسې لیکم، انکریز ان پیریډ فرام
لیفٹ ټو رائټ، لیفٹ ټو رائټ. بس بیا د دې اپوزیټ خبره کوه. او دا چې کوم دغه دي که نه په ګروپ کې به دا ډیکریز کېږي. او دا یو څو څیزونه نور لیکم لکه اټامیک ریډیس، اټامیک ریډیس، شیلډینګ SHEILDING شیلډینګ افیکټ دوه شو. او دریم نمبر الکتروپازیټیویټي، الکتروپازیټیویټي دا په ګروپ کې انکریز کیږي. صحیح شوله؟ انکریز فرام ټاپ ټو باټم، فرام ټاپ ټو باټم ان ګروپ. او که چېرته فرام باټم ټو ټاپ بیا به څه کېږي؟ ډیکریز کېږي به دا څیزونه. او دا شیلډینګ افیکټ ته ځان سره یاد ساته په پیریډ کې کانسټنټ. شیلډینګ افیکټ ان پیریډ از ا کانسټنټ. کلیر وای؟ اپ ټو دیس ما چې کومه وعده تاسو سره کړې هغه پوره شوه. ما چې په دې شپه کې به زه ټولې لیکچرې اپلوډ کوم. دا اوس ټایم دی 1 بجه څه د پاسه د شپې. صحیح شوله؟ نو ما چې کومه وعده کړې ما پوره کړه. تاسو به هم کوشش کوئ چې چینل به هم سبسکرایب کوئ، نورو ملګرو سره هم شیر کوئ. او بس دې پورې دا خبره وه. الله دې وکړي چې تاسو ښه مارکس والئ او ښه ځینې درته میلاو شي. تھینک یو. السلام علیکم.